Welcome to MLT with Dr. Naeem. Please subscribe our channel. Assalamu alaikum, dear students. نن به موږ چې کوم anatomy second lecture دی هغه به ډسکس کوو. موږ ډیفرنٹ سیستم سٹارټ کړیو چې باید کې موږ رینل سیستم ویلو نو موږ سیستم جی ای ټي سیستم موږ ویلو دغه شان اوس به موږ کارډیوواسکولر سیستم او نور چې کوم سیستم دی هغه یو دا اناټامیکل پرسپیکټیو کې به هغه موږ په ډیټیل سره په دې لیکچر کې ډسکس کوو. نو د ټول ناول تاسو څومره چې دا زما لیکچر اورئ زما आवाज اورئ نو ټول ته ریکوست دی چې د ټول د لیکچر اورېدو نه مخکې تاسو چینل سبسکرایب کړئ. نو کله چې زه لیکچر اپلوډ کوم نو هغه به ایزیلی تاسو ته نوټیفیکیشن راځي نو تاسو ایزیلی بیا هغه کتلی شئ. نو ضرورت به نه وي په نور پلیټ فارم د هغې د لینک شیر کولو یا د څه نو د ټول ناول تاسو چینل سبسکرایب کړئ. اوس د کارډیوواسکولر سیستم چې کارډیوواسکولر سیستم کې کم پارټس دي او کم ستاسو ډېر بیسک دی. نو چې کارډیوواسکولر سیستم کې ستاسو اولنی دا چې کم ارګن په دې کې انوالو دي. نو په کارډیوواسکولر سیستم کې یو زموږ سره هارټ دی مین جو ارګن دی. ایورټا دا کوم چې زموږ د بلډ ټول باډي ته بلډ سپلای کوي. کوم آرټریز کې زموږ سره لارجسټ آرټري چې د ایورټا ورته موږ وایو. بل زموږ سره آرټریز دي کوم چې بیا سمال چې څومره زموږ د باډي ده په دې کې بیا ایورټا ده دا بیا فردر بیا آرټریز ته کنورټ شوي دي. ډفرنٹ ټایپس اف آرټریز دي او هغې ته موږ ډفرنٹ نومونه ورکړي دي د لوکیشن په بیس باندې د ارګن په بیس باندې. نو هغې ډفرنٹ نومونه دي خو هغه ډیټیل ته موږ نه ځو. جسټ تاسو صرف دومره تاسو ته پته چې کارډیوواسکولر سیستم کې کم ارګن انوالو دي کم ارګنز دي. بیا آرټریولز دي. نو آرټري چې کله بالکل اینډ ته رسي یا ارګن کې دا نورم نیرو کېږي سمال کېږي نو دا بیا څه ته رسي آرټریولز دي. بیا زموږ سره کیپیلریز دي او لاست چې کومه زموږ سره بالکل ټیشو کې بالکل سمال ویسلز دي هغې ته موږ کیپیلریز وایو. دا زموږ سره په اینډ کې دغه کیپیلریز دي. بیا زموږ سره وینیولز دي کوم چې وینز دي د هغې یو وینز دي څنګه چې آرټریز دي داسې وین هم دي خو وین زموږ سره لارج ویسلز دي د هغې چې بیا بالکل په ټیشو کې او په ارګن کې بالکل سمال ویسل ته کنورټ شوي نو هغه سمال ته موږ وینیولز وایو. دا تاسو ګورئ د جسټ د کارډیوواسکولر سیستم دی چې مین پکې زموږ سره هارټ دی او د هغې سره بیا دا وینز دي دا بالکل دا تاسو ته چې دا ریډ ښکاري دا زموږ سره آرټري دي دا لارجسټ آرټري دي دا بیا سمال آرټریز ته کنورټ شوي دي. بیا د آرټریولز ته او اینډ ته چې ځي دا بالکل نیرو مایکروسکوپیک دې ته چې ځي نو دې ته بیا موږ کیپیلریز وایو. نو دا جست زموږ سره کارډیوواسکولر سیستم دی. بیا زموږ سره کارډیوواسکولر سیستم کې چې زموږ سره د ټول نه لارجسټ کومه ارګن دی او امپورټنټ ارګن دی نو هغه زموږ سره دی هارټ. نو هارټ سیس دی د دې دا به موږ لږ په ډیټیل باندې په دې تاسو یو کوېسچن راتلی شي چې هارټ باندې تاسو یو شارټ نوټ ولیکئ نو دا تاسو بیا ایزیلی لیکلی شئ. نو هارټ زموږ سره څه شی دی دا یو مسکولر ارګن دی او دا دومره د دې سایز دومره وي لکه تاسو د خپل موټی بند کړئ نو د بند موټي مره د دې سایز دی دې ته کلوز فیسټ وایي نو د دې سایز دی او په د دې ویټ چې دی هغه 300 ګرام دی په میل کې او په فیمیل کې 250 ګرام پورې وي او دا لیفټ سایډ ته وي د دواړو لنګز په درمیان کې وي خو لیفټ سایډ ته وي او دا په توریسک کې پریزنټ وي کوم چې زموږ د چیسټ ایریا ده دې ته موږ توریسک وایو. او بیهایند د سټرنم کوم چې زموږ د مخامخ د چیسټ دا بون چې دی دې ته موږ سټرنم وایو د دې نه شاته پریزنټ دی او بټوین ټو لنګز د دوو لنګز په درمیان کې دی خو لیفټ سایډ ته زیات دی. نو زموږ هارټ چې دی هغه لیفټ سایډ ته دی. بیا زموږ سره د پیریکارډیم دی. نو پیریکارډیم زموږ سره د دې هارټ چې دی دا وال چې دی دې ته موږ پیریکارډیم وایو. The double layer membrane we will cover the heart between them fluid is present. اوس یو زموږ سره د دې هارټ د مسکولر لیر دی کوم چې دا دی یو زموږ سره دا پیریکارډیم دی دا دې کې دې ته پیریکارډیم کیویټي وایي یا پیریکارډیل کیویټي وایي او دې په دې
درمیان کې چې د تاسو ته ښکاري نو دا پیریکارډیال فلویډز دي. نو دا فلویډز د دې لپاره سپورټ پرووایډ کوي او دا د هارت نه چرچاپیره د پریزنټ وي. څنګه چې د لنګز نه چرچاپیره پلورل فلویډ پریزنټ وي داسې د دې هارت نه چرچاپیره څه وي زموږ سره ډبل لیر ممبرین وي او هغه ډبل لیر ممبرین په درمیان کې څه وي زموږ سره فلویډ وي. بیا زموږ سره د اپیکارډیم چې اپیکارډیم څه ته وایي اوټر کورینګ اف د هارت چې دی هغې ته اپیکارډیم وایي. کوم چې دا بالکل تاسو ته ښکاري دا لاین دا زموږ سره اپیکارډیم دی. بیا زموږ سره د مایوکارډیم کوم چې دا مسکولر لیر دی دا بالکل دا تاسو ته مسکولر لیر ښکاري دا تاسو سره اپیکارډیم دی. بیا زموږ سره د انډوکارډیم کوم چې انر لیر اف د هارت دی کوم چې دا تاسو ته ښکاري دا ریډ لاین چې ښکاري دا زموږ سره انر لیر دی دې ته موږ وایو انډوکارډیم. بیا د دې نیکسټ چې ستاسو کورس کې دی هغه د دې چیمبرز دي چې په هارت کې څو چیمبرز دي. نو په هارټس کې بیسیکلی 2 چیمبرز دي او هغه 2 چیمبر چې دي هغه فردر ډیوایډ شوي دي په 2 کې. نو ټوټل زموږ سره که تاسو سره ام سی کیوز کې راځي یا تاسو سره سب کوېسچن هم راځي چې په هارت کې څو چیمبرز دي نو تاسو به ډایرکټ 4 ورکوئ. دا 2 چې کومه تاسو ته ما وویل دا بیسیکلی یو ایټریم دی یو وینټریکل دی. نو بیا ایټریم چې دی هغه په 2 کې ډیوایډ دی. یو زموږ سره دا رایټ ایټریم دی یو لیفټ ایټریم دی داسې رایټ وینټریکل دی لیفټ وینټریکل دی. نو ټوټل چیمبر چې دی هغه زموږ سره 4 دی. نو چې کله ام سی کیوز راځي یا کوېسچن راځي نو تاسو به بیا داسې دا لیکئ. بیا د دې نه بعد زموږ سره دی د هارت ویل چې په هارت کې او تاسو اورېدلي وي په هارت والونه بند دي یا هارت ویل کې مسله ده. نو هغه والونه چې دي هغه زموږ سره څه دي 4 ویلز دي. یو ته موږ ایټریو وینټریکولر ویل وایو کوم چې د ایټریم کوم چې د دې ایټریم او د دې وینټریکل په درمیان کې دا وال دی دې ته موږ ایټریو وینټریکولر ویل وایو. نو دا بیسیکلی زموږ سره 2 دي. یو زموږ سره ټرایکاسپیډ وال دی بل زموږ سره بایکاسپیډ وال دی. نو د دې کراس سیکشن چې تاسو دلته ګورئ ټرایکاسپیډ مین چې دلته 3 دا لوبس ټایپ پکې او یو دا بایکاسپیډ دی. نو دې کې دا 2 وي او په دې کې 3 وي دې ته موږ ټرایکاسپیډ وایو او دې ته موږ بایکاسپیډ او مایټل وال هم وایو. نو دا ټرایکاسپیډ چې دی دا زموږ سره د رایټ ایټریم او رایټ وینټریکل په درمیان کې دی او دا لیفټ ایټریم او د لیفټ وینټریکل په درمیان کې زموږ سره څه دی مایټل وال دی. د دې نه بعد زموږ سره پلمونري ویل دی کوم چې زموږ سره پلمونري وین دی هغې کې چې زموږ سره کوم دغه ځي دا چې دی دا زموږ سره پلمونري ارټري ده. نو پلمونري ارټري کې چې کومه زموږ سره ویل دی نو دې ته موږ پلمونري ویل وایو. بل زموږ سره دی ایورټیک ویل کوم چې زموږ ایورټا د هارت نه را جدا شوي د دې په دې سر کې هم ویل وي نو دې ته موږ ایورټیک ویل وایو. نو دا بیسیکلی د هارت هغه ویل دي. نو یو شارټ کوېسچن په دې راتلی شي چې د هارت چیمبر څومره دي او د هارت ویل څومره دي. نو دا زموږ سره بیا د دې کراس سیکشنل ټایپ دی چې دا ټرایکاسپیډ دی دا مایټل وال دی. دا امپورټنټ تاسو ته چې پته وي چې ټرایکاسپیډ د کوم ایټریم او وینټریکل په درمیان کې دی او د بایکاسپیډ په کوم ځای کې دی ایورټیک کوم ځای کې دی پلمونري کوم ځای کې دی. نو جسټ چې دومره تاسو ته یاد وي نو دا ستاسو دپاره انف دی. Hope you enjoyed the video.